سلام، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. هیله ده زما یوټیوب چینل سبسکرايب کړئ او د بیل آیکن کېکاږئ. دا د وینډوز 10 نهمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې پر ټاسکبار سیټنګ باندې غږیږو. کله چې ټاسکبار ته راشو رایټ کلیک کړو نو دلته موږ سره ټاسکبار سیټنګ دی. په دې به کلیک کړو موږ سره به د ټاسکبار اړوند چې څومره سیټنګز دي یا څومره سیټاپونه دي هغه به موږ سره اوپن شي. په دې کې لومړی اپشن چې موږ سره دی هغه لاک د ټاسکبار دی. دا موږ مخکې ټاسکبار کې هم ویلي وو. دغه اپشن موږ مخکې ویډیوګانو کې ویلي وو. کله چې دا آن وي موږ سره موږ نشو کولی خپل ټاسکبار له یوې ساحې څخه بلې ساحې ته موو کړو. لکه زه ټاسکبار باندې ودرېږم خپل ماوس کې لیفټ بټن کلیک نیسو او چې کله خپل ټاسکبار یو ځای نه بل ځای ته خوځوو نه خوځول کېږي. خو که چېرته راشو دا اپشن آف کړو او بیا راشو ټاسکبار ته خپل ماوس کې لیفټ بټن کلیک ونیسو او ماوس وخوځوو نو زموږ ټاسکبار له یوې ساحې څخه بلې ساحې ته خوځېږي. که غواړئ چې داسې ونه شي ستاسو ټاسکبار لاک وي یو ځای نه بل ځای ته ونه خوځېږي نو را به شئ او دا اپشن به ورته آن کړئ. بل اټومیټیکلی هایډ د ټاسکبار ان ډیسکټاپ موډ دی. زموږ ټاسکبار دلته فی الحال شو کېږي ځکه چې دلته ورته اپشن آف دی. خو کله چې موږ دا اپشن آن کړو نو زموږ ټاسکبار به موږ سره خپله په اتومات ډول هایډ کېږي. کله چې ماوس ورته راولو نو بیرته به موږ سره شو شي. خو که غواړئ چې هېڅکله هایډ نه شي همیشه همدغسې نورمال ډول سره شو وي نو را به شئ ټاسکبار سیټنګ ته او دلته به ورته دا اپشن آف کړئ نو تاسو سره به همیشه ټاسکبار دلته موجود وي او ښکاري به. همدغه اپشن دی دا ډیسکټاپ موډ کې دی او دا ټیبلیټ موډ کې دی. ټیبلیټ موډ موږ تر اوسه نه دی ویلی کار مو پکې نه دی کړی. دا چې کله ټیبلیټ موډ مو وي هماغلته راځي او هماغلته به تشریح کوو. یوز سمال ټاسکبار بټن ته راځو. د دې آیکنونو خبره کوي لکه واتساپ آیکن دی ما سره فیسبوک آیکن دی مسنجر. دغه آیکنونه که غواړئ چې واړه وښودل شي نو را به شئ دا یوز سمال ټاسکبار بټن اپشن به ورته آن کړئ. چې کله آن کړئ ستاسې آیکنونه به واړه شي. خو که غواړئ چې غټ وښودل شي نو دا اپشن به ورته بیرته آف کړئ. تاسو سره به آیکنونه غټ ښودل کېږي. بل موږ سره یوز پیک ټو پریویو ډیسکټاپ دی. د ایرو پیک خبره کوي. په دې باندې موږ تېرو ویډیوګانو کې غږېدلي وو. ګوره موږ چې کله دلته دې کونج ته راشو ایرو پیک دې ته ایرو پیک ویل کېږي. تر څو چې موږ دلته کلیک ونه کړو موږ ته ډیسکټاپ نه ښیي. خو چې کله په دې کلیک کړو نو موږ ته ډیسکټاپ شو کېږي. که غواړئ چې بې له کلیک څخه تاسې ته ډیسکټاپ شو شي نو را به شئ او دا اپشن به ورته آن کړئ. چې کله دا اپشن آن کړئ او خپل ماوس راوړئ ایرو پیک باندې ودروئ بې له دې نه چې کلیک وکړئ تاسو ته به ډیسکټاپ شو شي. که نه غواړئ چې داسې وي نو بیرته به دا اپشن ورته آف کړئ. بل موږ سره ریپلیس کمانډ پرمپټ وینډوز پاور شل دی. تاسې په خپل سټارټ باندې رایټ کلیک کړئ. سټارټ بټن باندې چې رایټ کلیک کړئ تاسو سره دلته یو اپشن دی کمانډ پرمپټ. دا چې خلاص کړئ نو موږ سره په دې ډول سره یو کمانډ دی. له دې نه کولی شو مختلف کارونه له دې لارې سره ته ورسوو. نو دغه اپشن بدلول دي په پاور شل باندې. د هغه لپاره به تاسې راشئ او دا اپشن به ورته آن کړئ. کله چې تاسو دا اپشن آن کړئ بیرته سټارټ بټن باندې رایټ کلیک کړئ نو کمانډ پرمپټ به په وینډوز پاور شل باندې بدل شوی وي. چې کله کلیک کړئ نو تاسو له به په دې ډول سره دا خلاصیږي. اوس د دې او دغه ترمنځ څه توپیر ده دا موږ تاسو پورې تړاو نه لري. موږ وینډوز کې خبرې کوو نو دا به همدغلته پرېږدو. همدغونه کافي ده چې دا اپشن موږ سره دلته څه کار کوي. دا به زه بیرته اپ کړم. شو بیجز آن ټاسکبار بټنز. دلته ما سره فیسبوک دی. فیسبوک کې څلور نوټیفیکیشنز راغلي. که چېرته غواړئ چې دغه نوټیفیکیشنز تاسو ته دلته وښیي نو تاسو به دا اپشن آن ساتئ. خو که چېرته غواړئ چې ویې نه ښیي نو په دې به تاسې کلیک کړئ. تاسو سره به هغه نوټیفیکیشن د دې ساحې څخه لرې شي او یا به هایډ شي. غواړئ نو بیرته به دا اپشن ورته آن کړئ. ټاسکبار لوکیشن دی. ټاسکبار چېرته غواړئ که چېرته رایټ ته غواړئ نو رایټ به کلیک کړئ ستاسې ټاسکبار به رایټ طرف ته لاړ شي. که غواړئ چې بره وي ټاپ به انتخاب کړئ. که غواړئ چې چپ لاس ته وي نو لیفټ بورډ ته انتخاب کړئ. هر چېرته چې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ خپل ټاسکبار موو کړئ. زه غواړم باټم کې وي نو بیرته باټم ته راولم. بل اپشن موږ سره کمباین ټاسکبار بټنز دي. ګوره
دلته موږ ټاسکبار کې چې موږ کوم پروګرامونه خلاصوو دغه خبره کوي. لکه زه دلته راځم سټارټ ته او ورډ پروګرام خلاصوم. زه دې کې څو نور ډاکومنټس اخلم، کنټرول ان پریس کوم تر څو ماله څو نور ډاکومنټونه راکړي. ګوره زه چې کله ډاکومنټ اخلم نو هغه هر یو ډاکومنټ دلته ماته بیل بیل شو کېږي او یا ماته دلته بیل بیل اډ کېږي. دا ځکه چې مونږ سیټینګ کې نیور انتخاب کړی، یعنی مونږ ته ټاسکبار بټن هیڅ کله مه کمباین کوه یا هیڅ کله مه راټولوه. که چېرته په دې کلیک کړو دلته مونږ سره دوه نور اپشنونه دي، وین ټاسکبار از فل دا ورله انتخاب کړو نو چې کله هم زمونږ ټاسکبار ډکېږي د یو پروګرام د ډېر خلاصېدو نه نو هغه به کمباین کېږي، یو ځای کېږي به او د یو ایکن یو لیبل لاندې به ښودل کېږي. لکه اوس مونږ سره یو ورډ لیبل ښکاري خو دې دننه مونږ سره نور څلور ډاکومنټس خلاص دي. که زه راشم نور ډاکومنټس واخلم کنټرول ان به پریس کوم نو ما سره چې څومره ډاکومنټس خلاصېږي هغه به ټاسکبار کې نه ښیي، ماته به همدا یو ایکن ښیي، یو لیبل ښیي خو هغه به همدې لیبل لاندې به نور ماته دلته څه کېږي لیست کېږي او بیا کولی شم داسې وګورم. نو که غواړئ چې تاسو سره دا لیبل هم شو نشي، لکه دلته موږ ته صرف آیکنز شو شي، لکه دلته سیټنګ لیکل شوی او دې ته ورډ لیکل شوی، غواړئ دا ورسره شو نشي یوازې ایکن نو سیټنګ ته به راشئ او دلته به ورته کمباین ټاسکبار بټنس اپشن کې به آلویز هایډ لیبلز انتخاب کړئ. دا چې تاسو انتخاب کړئ نو د ټولو اپلیکیشنونو به هغه لیبلز هایډ کېږي او یوازې به آیکنز پاتې کېږي او تاسو کولی شئ په دې ډول یې استعمال کړئ. نو دا و ټاسکبار سیټنګ کې یو څه خبرې، نورې خبرې او نورې درسونه به نورې ویډیوګانو کې وایو ځکه دا ویډیو اوږدېږي. تاسې ویډیو وګورئ، خپل پریکټس وکړئ، که څه ستونزه وه یا څه غوښتنه وه نو ما ته کمنټ پرېږدئ، چینل سبسکرايب کړئ، ما دعاګانو کې یاد ساتئ. تر بلې ویډیو د خدای په امان.